چه تاسوی چه غلامان خونه چه دفتر که نرشوت اخلی پتواری رو نرشوت اخلی دا دیده دی پلاز مکنی انشاءالله تحریک انصاف پارلیمنٹری حکومت راشی یقین در کم چه پلارم در نرشوت نیشه خسته او زه چه دا گرزم زد دی پاکستان خلکو تا دی خلکو دا شکل خیم چه دا اغا بدرنگ شکل ده چه دلاس نن مو بیروزگاری چه دلاس ملک نن کرزدار ده ایوب خان دور پر خو پاکستان کرزن نوا خوشحاله خوشحالی وا کارخانه لگی دی مل پتر کئی روانو دنیا دیر ملکون نم امخ کیو سه چلو شو چه دا پینزه دیش کال دیر آل کرزی اغستلی و شر پینزه دیش کال مزید کولی نن دی کرزو دی واپسی وخر آلو چه واپسی وخر آلو نو پیسه نشتا دی مونگ دی پاکستان سم رامدن دی دی ٹیکسون نا اگه نزیاد مونگ سود ورکو پا مخینی کال که ما دو دریز سو از زر عرب روپای مونگ کرزی سر سٹارٹ اخلو تو سنگ بدا من ترکی دی پینزل اس میاش وفاقی حکومت را لو اسی راس رو کن پیٹرول ڈبل شل گیس قیمت نور زیاده ای بجلی را بانے ڈبل ٹرپل شوا گران بازار تزی هر سر گران شل نو دی دی پارا بناس تو چی دی با بس ٹیکسونا لگئی کرزی باخلی او مونگ با بیادی تا تاریانی ہو کداب پاکستان لگئی دنیا غونے ڈاکومنٹ شو ڈاکومنٹ مطلب دادا چی دی هر چار ریکارڈ حکومت ترالو سنگا یورپ امریکا و ٹول دنیا کے دی کم ملکونا ترقی کئی نو دا ملک با مخکزی هر سڑے ڈاکومنٹ شی نو بجلی قیمت با مرزان شی گیس با مرزان شی بازار کی با مرزانی را شی ڈالر با مرزان شی نو دا ٹول تاسو دی مونگ اخپل وجوہات دی مونگ اخپل دیر کمی دی دی اگه وجہ نمونگا نن بازار کے پراتی پینزل اس میں حصو کہ ما تماشا ہو کتلا دا سی حکومت چه اگه خیالو چه تایم کم دی او زرزر لوٹ مارو دا سی زبردر لوٹ مارے کڑے دی چې الله تعالی به دې نه بدل اخلي تاسو هم سوچ کوئ چې را دا نوې پارټي څنګه راغله دا نوی پروګرام څنګه جوړ شو زه تاسو لږ په هغې باندې پوهون غواړم مونږ دلته کېږي که دا پارټي جوړو دا د دې صوبې او د ملک ترقۍ ته راغلي یو د ما ټوله زندگی دا سوچ دی چې دا ملک آباد شي دا علاقې آبادې شي خلکو ته خوشحالي میلاو شي ځکه چې پنځه اویا کاله وشول پنځه اویا کاله کې مونږ به تر اوسه پورې کله پورې صبر کوو تقریبا پنځه دې څلوېښت کاله دې پارټیانو حکومت کړی دی که دا پارټیانې ښې وې دې خدمت کولی شوې نو نن به بېروزګاري وه نن به دې ملک ګراني وه دې ملک به نن انصاف نو که دې کې څه دې خدمت جذبه وه نو نن به پاکستان دې دنیا غونې ترقي کړي وه نو مونږ خپلو کې فیصله وکړه چې دې نه زیات خدمت مونږ خپله کولی شو د دې نه ایمانداری باندې کار مونږ زیات کولی شو نو دغه فیصله مو ځکه وکړه چې راځئ چې ځان سره خلک راغونکو چې د ملک د صوبې د ترقۍ سوچ وکړو زورور نه یم خو دا څومره افسران نه دي ما نه هسې هېرېږي بس چې ما نوم واورې هېرېږي ځکه چې زه په چا پروا نه کوم بغیر د الله نه که ټیک کار کوي زه ورته شاباس وایم که ټیک کار نه کوي نو ډنډه م راسره شته زموږ دا درې آواز دي چې امن ترقي او خوشحالي په دې باندې به مونږ شپه ورځ کار کوو چې مونږ دا ملک چې دا تخریب کاری ختم شي دلته امن راشي خوشحالي راشي دشمنانو را نظر رانه بې اپل شي 2013 کې الیکشن وشو مونږ سره پنځه دېرش سیټونو پر سو سیټونو کې 99 کې ما په پنځه دېرش سیټونو باندې حکومت کړی دی او بیا چې پنځه کاله مو خدمت وکړو هغه پنځه دېرش سیټونو اویا سیټونو ته مونږ بوتلل په 2013 کې 2013 کې مونږ 12 لاکھ ووټ اخیستو په 2018 کې مونږ 25 لاکھ ووټ اخیستې ډبل نه زیات ووټ مونږ اخیستې دا نه وه چې دا دې کې چا کمال و دا دلته چې صوبایي حکومت دی مونږ جوړ شوی زه مجبوراً عمران خان جوړ کړم ما باندې د هغه هېڅ احسان نشته ما نه بغیر هغه وخت کې حکومت جوړېدی نه شو ځکه هغې کې لس آزاد راغلي وو ټول د ما دوستان وو ما نه بغیر هغې چا سره قدم نه اخیستو بیا جماعت اسلامي مې ځان سره ملګری کړو شیرپاو خان مې یو ځای کړو او پنځه کاله مې بغیر اکسیدنت نه حکومت وکړ او دا که څوک وایي چې دا تحریک انصاف کړی دي خو که تحریک انصاف کولی شوې نو بیا په پنجاب کې ولې نه کېږم دا پنځه کاله کې خو پنجاب کې تحریک انصاف حکومت وکړ هلته ولې ونه شو زه چې عمران خان ته لاړم نوی پاکستان جوړېږي دلته به ډالر راځي روزګار به راځي کوم ځای کې څه شو نوی پاکستان څه شو هغه ډالرې څه شو د دې پاکستان ترقی
صرف د خلکو نه بیوقوف جوړ کړ زه هم بیوقوف کړم ما دا خیال و چې زه دې سره روان یم ما چې کله زه وزیر وم ما استعفا ورکړه عمران خان ته لاړم په دې سوچ لاړم چې نوی پاکستان جوړیږي دې دې غلو ډاکوان نه خلاصیږو نوی حکومت را روان دی یو نوی لیډر را روان دی ما ته ډېر امیدونه پنځه کاله مونږ کار وکړو الیکشن کې به ټول نارو چې خیبر پختونخوا کې مو دا وکړل دلته مو دا وکړل الیکشن کې ټوله نعره د خیبر پختونخوا وه چې الیکشن وشو نو نارې ختمې شوې پنجاب کې اصلاحات ونه شول پولیس کې نه کړل ایجوکیشن کې کار ونه شو هیلتھ کې کار ونه شو پر رشوت باندې ډنډه را اوچته نه شوه مونږ چلتا کې درې نیم کاله تیر کړي ایمانن کوم عذاب کې چې کوم وخت ما تیر کړی ما منت کړي چې چیرې را پولیس ټیکه پنجاب کې پولیس صحت کې اصلاحاتو کا مطلب دا سیزونه ټیکه د خلکو ضرورت دی لیکن هغه یو دا سوچ نو اخر چې تنگ شو ما هر نور نشي کول عمران خان ته وې نو دا اسلام آباد ټیکه پنځو شپېته تانی دي پنځو شپېته پټوار خانی دي پنځو شپېته هسپتال نه دي دا څه سکول نه دي نه مثال جوړ کا